السلام عليكم دي سنجي خي تاسو طول دخيرا او ميد لرم ان شاء الله طول بخوي نن ولوگ کی منګه تاسو سره د خپل کور کې چې منګه څنګه پلیټر جوړو نو دا به سره شیر کو د خیره راځي وډیو شروع کو دا تاسو ویني لګي ما چې کله مساله ور کړې به مارینیټ کو او سلی اوس په دال ته تړکا لګو ولی چې دال هر یو کس پلیټر ټول نشي خوړلې او هغه کې ځینې سیمه سپایسي وین ما ور سره دال هم تیار کړو ولی چې وریجی پکې وین ما چې راځه دال هم ټول خوري ډیر مزه کوي دا ماشاءالله وریجی تیار شوې ما چې وریجی راوچولې مې زه وریجی به زواچو ان شاء الله اوس به دې موږ باربیکیو چې څو سیزونه تیار شوې دي کباب تیار شوې دي سیخ کباب تیار شوې دي نګټ تیار شوې دي فرایز تیار شوې دي فش تیار شوې دي ماشاءالله او چې څو میټس وغیرہ څو نه غوښه هر څه تیار شوې دي اب به زو صرفون کوم ان شاء الله نو راځي ویډیو پوره وګورئ او ضرور سبسکرایب کړئ زموږ چینل لایک کړئ شیر کړئ ډیر مهرباني تاسو مته دا وایئ چې تاسو خپل کور کې پلیټر خپل بچولو جوړوئ زما میاشت کې خامخا بچی ډېر زیات ډیمانډ کوي چې ما کور کې پیرا خامخا خپل پلیټر جوړو ماشاءالله ډېره مزه کوي چې ټول فیملی والا راغونډ شي او دا پلیټر ټول انجوئ کړي ښه په سور باندې وخوري نو ډېر خوند راکوي موږ ته هم چې څوک یې جوړ کړي هغوی ته هم او چې څوک یې وخوري هغوی ته هم زمان بچو ډیر زیات نګټس وختي او فرایز وختي نو ماشاءالله ما پکې ورسره نګټس هم تیار کړ فرایز هم تیار کړ الحمدلله پلیټر ډیر زیات مزه وکړله امید لرم چې تاسو به دا ویډیو ډیر زیات خوښ شي په دې کې نګټس کې تاسو څه تیار وي خپل کور نو کې اور بلداري چې تاسو څه ډیر زیات خوښتي خوراک کې کمنټ سیکشن کې ماته ضرور وایي انشاءالله الحمدلله زموږ پلیټر چې دنه فل کېدو ولا دي ان شاء الله او بس لک ټایم کې به دا به مل منو ته کېدو خپل بچیانو ته چې هغه خمس دارو خوري او مزه ته والی د نن ویډیو هم دومره دا ډیر مهرباني زموږ د ټولو ویډیو غوته لپاره چکن سیخ کباب باربیکیو هر یو سیز الحمدلله تیار شو میټ شو الحمدلله اوریجم تیار دي هر یو سیز ریډ شو د خره بس اوس به دا موږ مل منو ته کېدو خپل بچیان ته او راځي ګورو چې هغه سوي دي کې ډیر مهرباني د ویډیو غوته لپاره الله حافظ